پدې کې مونږه مبلې له چولې دین مونږ دا ډبې لري کړي دار دې ډبې دې استادو کته شي خدا مونږ تاسو بل لګو دا خو تیار لګېدلې دا دا اوس چې تاسو دا انګټه تازه لګوي د دې ډېر اسانه ترتیب دی یا ټیشو پیپر وي یا داسې د کارټن کمه غته وي هغه غته چې تاسو داسې کولاو کوي او پدې کې داسې کېدی لګدل تکی او لګ بسدل تکی دې د پاسه دا مبلې واچي داسې دې غته د پاسه به اوري او صرف د دې د پاره چې دا مبلل پاسانه باندې نه ګرمېږي چې دا مبلل ګرم شي باقی چې مبلل ګرمېږي نو دا په خپل اوره خلی یا ټیشو پیپر شو په دې کې کې دي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو کتونکو شاهد خان شاهد ما موجود ما جی په پېښور کې رنگ روډ کې سمندر خان خپل یو فارمولا ایجاد کړی دا بایو ګیس چولا چاغه جوړی او د مبلینو ناغه کار کوي په سوی مبلیلو با تاسو پخله کوي خو زه حیران پدې ما چې سمندر اتم زما په خیال پدې عوامو باندې داسي مبلیل ګرانه السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه شکر استاد ډیر ډیر شکریا دا کو چې دی مصروف وخت تاسو مونږ لا وخت وست الله دې تاسو ډیر عزت کوي جی من تر تو څنګه دې طرف ته سوچ را للی لرګو چولیم لیدلې وي چې اوس پکې د مبلیلو هم په سوی مبلیلو به کار کوي دا خو جی مونږه د نننا درې کال مخکې کتاست یا چې تازه تازه انګټه راوته وي چې کم کې خشاک سپیا کې او کوله سوزیدا نو هغه وخت هغه سیس ډیر مناسب نو بیا ور پسې لرګیم ګران شو او خشاکم ګران شو مطلب دا ر کولم ګران شو نو مونږ سوچو چې دا سیس اوس سیس مونږه جوړ کو چې په کم پیسو باندې ډیر کارو کې لکه تاسو سوینه دا سوزیدلې مبلیلو باندې دا انګټه نو دا مونږ جوړه کړی دا چې دا په یو لیټر مبلیلو باندې ډیر زیات کار کوي ډیر زیات چې کم کار ګیس په 1000 روپے کوي دا به تاسو د یو لیټر مبلیل دا یو لیټر مبلیل به تاسو دا کار کوي دا کار به او جی یعنی د دې سره به خرچه نارملی خرچه به نارملی او بل دا چې نه بلوګي کوي نه بدبو کوي او د دې نه غټه خبره پدې کې دا چې دا چې مسلسل مطلب سو کې استعمالي کنه یو لیټر 2 غنټه مسلسل کار کې 560 سنتي گریډ درجه حرارت مطابق او یو کسوک د کور د پار استعمالي نو دا یو لیټر د یو نه 2 ورځې پورې کار کوي او دا رته وې چې د دې بیا مرمت کیږي چې خراب شي سپیر پارت جی بالکل جی دې سپیر پارت موږ سره شته دی لکه څنګه چې موږ بیا دې عوامو ته ریکوست غونتی وکړو چې څنګه موږ درې کال مخکې هغه لرګي والانګي ټې جوړې کړې وي بیا به خلکو دوه نمبر وړي او موږ پسې به ټلیفونونه کول چې را تاسو نه مونږ ټې وړي او سپیر پارت نه ملاويږي نو به هر حال زموږ دا کارټن تاسو لیدې شي باقی دا چې کم کارټن باندې دا دغه وي دا به زموږ د کپنې مال وي او چې کم کارټن باندې دغه نوم نه وینو دا به لوکل وي ځکه چې دا رجستر شوی انګټې ده او باقی دا دې چې څومره سپیر پارت کار وي ریپیرینګ کار وي دا خو په اعتماد سره خو په خوشاله سره دلته کیږي او جی اکتون کو اس ورزو چولی طرف تا چولی گورو جی ددی سنگا آغاز کے اور دی سنگ بلی پدی پخلے سنگا کی گی رازی پدی کی مونگا مبلی لچولی دینا مونگ دا ڈبے لی رکڑے دار دی ڈبے دی استاسو کتے شئی خدا مونگا تا استاس بلی لگو دا خو تیار لگی دلی دا دا اس چی تاسو دا انگیٹے تازہ لگوی جدی دیر اسان ترتیب دی یا ٹیشو پیپر بھی یا دا سی دا کارٹن کم گتا بھی آگا گتا چی تاسو دا سی کلاو کئی او پدی کی دا سی کی دی لګه دل تکی دي او لګه بس دل تکی دي دې د پاسه د مبلیل واچي داسې دې غته د پاسه به اوري او جی صرف د دې د پاره چې د مبلیل پاسانه باندې نه ګرمېږي چې د مبلیل ګرم شي باقی چې مبلیل ګرمېږي نو دا په خپل اوره خلی یا ټیشو پیپر شو په دې کې کې دي دا موږ په دې کې اوس د لګ مبلیل واچول دا اوس موږ دې ته هور لګو د دینه پکیر آوال بچی دای پکیر دای جری دی پکیر دا د بجلی تار دی او دا چری دای د بیټری تار دی او ک بجلی نه لګوي او ک بیټری نه لګوي زمون د انګټه غټه نشانی دار دی چې دا کم فین دی دا بداسي وی یعنی دا تاسو کته شي کنه لکه غبازی او نیمه لوکل کی چې کوم بازاری کې راغلي دي کنه هغه داسې بندوي بیا
چې دا وسوځي اول خدا چې دا غي سپیر پارت نه ملاويږي او دویمه خبره ده چې دا ډیره اسانتیا ده بس دا تی نه وباسه او دا پکې وردن نه که بس دا خو اسانه سره کار کوي دا استاد ویني دې کې مونږ الیکشن مبلل واچولو تاسو دا وړاندې او دا باقی به داسې په مزه مزه ور روان دي او چې داسې یو یو کتره به دې کې داسې ورځي دا یو کترې تاسو بیا دلته ریزلټ ګورئ چې دا څومره کار کوي دا تاسو کټې شي اوس دې کې هغه مبلر سوځي لګیا دی ګرمېږي دا سلوکیږي تیزیږي او چې دا سلوکیږي او تیزیږي هغه بل انګیټې دغه راکه هغه بل پکې راکه هغه بل پکې راواله چا پکې ولګو دا اور دې تاو ته لګلا سونی سا تا وشتا پدې چې پخلې کې نو مبلی نو سوي خوان خو بنه کوي نه جنا نه بدبو کوي او نه پکې په سالن کې س خوان من پیدا کوي او نه جنا خوان نه پیدا کوي دې د پاسه نو سیګدي او جره دې د پاسه بر خپل سټین وي هغه سټین دا والا جنگیرا الکه دې مبلی لو کې وبو دا وګور ورته نور مبلی لواله تازه نور نشته دا زمونږه کارټن دی چې کوم کارټن باندې دا نوم وي او دا د غوی پی نو هغه به زمونږ مال وي کنه باقي د زمونږه په مختلفو ځایونو کې خپل ایجنسیان دي یعنی په سواد کې منګوره کې په منګوره کې د شیر سره ده په دیر کې د محبه جی صاحب سره داسې دورانپور کې ده کراچۍ کې اسد جی صاحب سره ده داسې مختلفو ځایونو کې چې چاته په کار وي زمونږ چې کومه ایجنسی وي د هغې سره به دا کارټن وي چې کوم سره دا کارټن نه وي نو هغه مال به زمونږ نه وي او نه به د هغې سره ګرنټي وي او نه به سه ذمهواري وي او جی دا زمونږ خپله رجسټر کمپنی ده چیمبر آف کامرس نه دا مونږ رجسټر کړې ده باقي د دې سپیر پارټ هر څه په خوشحالۍ او په اسانتیا دلته ملاویږي یو سړی دلته راځي د دې ځای اډرس پېښور رنګ روډ سرحد یونیورسټي ششو جومات دا زمونږ اډرس دی دا دی پرایس دی پیسې دی دا دی خو سر جی پیسې 8000 روپے دی او جی ورنټي پاکستان ورنټي شپږ میاشتې دی ورنټي دا او جی دا مطلب سوره شي دا اوس وزیدو دا زنګ شي دا به زمونږ وي باقی د دې نه علاوه نو موږ چا سره مقابله کوو نو مقابله لره وتی دا ډیر خلک دي زمونږه نمبر بدنامي اکثره خلک موږ ته دغه کوي کالونه کوي چې تاسو نه منګټه وړي دا او هغه مطلب کار نه کوي هغه واپسی چې دلته راشي تاسو دا کتې شي دا وګوري دا ټول د خلکو نه مونږه غشتې کیمره کې دوستانو ته وخایا دا ټول بازاري مال دی بیا مونږ پسې خلک راشي او یاره دا کار نه کوي دا ته مونږه والو صرف د دې د وجه چې الله ناراضه نشي هغه بیا مونږ خپل روغه چوله ورکو چاله سپیر پارت په کار وي چې څه په کار وي هر څه مونږ سره الحمدلله ویلي بل دي دا راتو دي طرف ته څنګه سوچ رالی دا خپل سوچ دی کنه او جدا خو زما خپل سوچو خپل سوچ جوړه کړم چې خپل سوچ باندې جوړه کړی دا په پاکستان کې د ټولو نه اول چې کم سړی وي دا اول ما جوړه کړی د بسادي قبله ته مخ کې او دنیا ته رشا کې په لړ د لاس کې رشا دا اول چا جوړه کړی دا چوله سمندر خان جوړه کړی چې ما جوړه کړی ټول پاکستان باندې خبره باندې گوا دي باقي دا خلک زمونږ په نامه رزق ځان له پیدا دي کی پر چا غیبت څوک نه کوي اکتون کو دا سمندر خان چې دا هغه یو فن او تجربه او کامیابی کړي دا خپل یو خصو چې کړي دي چې د دې مهنګای په دور کې دی غریبانانو ته ریلیف ورکړي چې په سوي مبلې لوانه بدغه چولا ستاسو د کور چولا په چلیږي خپل در غریبي بکوي دا غی ریټم دی وی چې 8000 روپے باندې دغه چولا تاسو تر لاسه کولې شی او د دې دویمه خبره دا چې شپږ میاشتې ورنټي ور دي سپیر پارت ملاوي کی باز او کا دا سیټه میرا شي مارکیټ ته ځای انسان والی خو بیا چې کله خراب شي نو هغه یو ټیم شي دی وی چې د دې سپیر پارت موږ سره موجودی دغه سپیر پارت هم تاسو ته ملاوي دی شي نور سویل غواړي بس نور خو سم ویل نه غواړو صرف د خلکو دواګانې دي چې الله پاک دا اسیس دومره کامیاب کړي یعنی په دې وخت کې الحمدلله پاکستان کې او افغانستان کې چې چاتم په کار ان شاء الله دا سہولت هغه د پاره میسر بایو ګیس چولا کم جتا سوکتلو سمندر خان وی چې دا پسوی مبلې لوبانی
په یو لیټر باندې 2 غنټه کار کوي. یقینا پختون چې چرته مینو د کمال ډک خلق دی. بلا ټیلنټ په پختونو کې شته، خو افسوس چې څوک یې سپورټ کوي نه. دا خو یو سمندر خان و، داسې بلا ځوانان په خاورو کې پراته دي. یعنی زه به دا ووایم چې لالونه په ایرو کې پراته دي، او داسې بلا پن ورسره دی، د کمال نه ډک، د ټیلنټ نه ډک خلک دی. څنګه چې سمندر خان دغه چوله تیاره کړه، په سوی مبلیلو باندې کار کوي، تاسې نور هم شته. خو افسوس دا چې پښتنو سره څوک سپورټ نه کوي، غربت دی. دا د سمندر خان چوله ده. نور تاسو چې کله استعمال کوي پته به درته لګي. د دې سره ما شاید خان شهید اجازه راکړي. د الله پامان.